بیانو. نو اول ان شاء الله لاس پریولو ان شاء الله انا لاس پریولو کی بسم الله کین واخلا ناس چه ده نظر اغله داغه ډیر سببونه به ورش کیږي دریم پر سرخان خوړل پر میز خوړل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دا نن د ډوډۍ آداب ان شاء الله بیانو تاسو به وایئ چې د مولانا صاحب چوکی چیرې ده او کتابونه چیرې دي نو نن ان شاء الله کوشش دا کوو چې پریکټیکلی نه کې د ښکارا کو چې سنت طریقه باندې ډوډۍ څنګه خوړل کیږي دا اگر ته موږ آداب بیانو نو اول ان شاء الله لاس پریولو ان شاء الله انا لاس پریولو کې بسم الله الرحمن الرحیم دا لاس پریولو کې یو شی دا دی زموږ په کلچر کې دا دی چې دوستی دوسمان یا ناپکندار کې چې وای لاس بچ کړ نو هغه لاس وچه ده نه راغلی بلکې بهتر دا هغه دی چې لاس یې دغه سلونی و د ډوډۍ بعد لاس وچه ده راغلی چې نو اوس په انشاءالله آداب سو اوس لاس چې مو پرېولی د هغه بعد ډوډۍ خورو انشاءالله د ډوډۍ په خوراک کې مثال دا کاچوغه استعمالېده څنګه چې ډېر خلک دا پوښتنه کوي چې آیا کاچوغه استعمالولی سوی که نه سی د ډوډۍ پر خوراک او دوهم سوال دا دی چې پر ټیبل خوړل معنی لوړ میز پروت دی لانجې سرخان هوار دی نو په دواړو کې کم شی راغلی دی نو رسول صلی الله علیه وسلم چې به ډوډۍ خوړله نو هغه به داسې خوړل که له غلام وایي نو چې پر مځکه یې ته وخورې سنت ته نور نژدې دی او ډوډۍ باید چې ته ځان محتاج ور معلوم کړې چې ډوډۍ لوړه سي داسې معلومیږي کله ډوډۍ ستا محتاج ده دا یې نزاکتونه لیکلي دي نو که یو څوک یې لوړ هم وخوري پروا نه کوي یو څوک د پښو تکلیف لري بعضې وخت لانجې ځای نه یي نو هغه پروا نه کوي لوړ هم خوړلی شوی مګر بهتره د هغه ده چې په حدیث ثابت شوي دي چې لانجې پر مځکه کښېنستل او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دازي چې داسې ډوډۍ خورم که له غلام مې داسې وکښته سي دا د الله رزق ته نه کې خپل دغه ښکاره کوي چې دا د الله رزق ما ته راورسېدي خپل ځان ښکاره کوي همبلنس ښکاره کوي اوس نو بل شی کاچوغه ده دا هم خلک سوال کوي چې په کاچوغه او په لاس ګوره په حدیثو کې لاس ثابت شوی دی د رسول صلی الله علیه وسلم سره ولې تاسې به دا هم اورېدلی چې په آخر کې رسول صلی الله علیه وسلم د ډوډۍ په آخر کې خپل ګوچ مبارک به د څټلی لیکینګ به کوي وایي په هغه کې برکت دی مګر که یو څوک یې په کاچوغه خوري نو هغه هم پروا نه کوي مګر بهتر دا دی چې په لاس یې وخوري اوس نو په لاس علما وایي وایي که ته پنځه ګوچې استعمال کړې حرام نه دی مګر بهتر دا دی چې درې استعمال کړې زه دا وایم هم که درې نس استعمالولی کم از کم یو څلور پنځه ګولې په درو ګوتو واخه چې د نکې سنت ته نژدې سي د هغه بعده که ته په کاچوغه یې خورې که په پنځه ګوته یې خورې پروا نه کوي او د کاچوغه دا مې هم درته وویله چې بهتر لاس دی کاچوغه تا لاس په خپل لاس پرېولی دی پاک دی کاچوغه معلوم نه ده کای وخت موږ لاړ شو هوټل ته مخ ته کاچوغې درته کښېږي پرېولی دي نیږې پرېولی خو وچې معلومېږي چې پرېولی نه دي په خاصه پرچې دي مازې پاک یو ځای شي نو لاس بهتر دی البته که څوک کاچوغه استعمال کړي هغه بالکل جایز ده نو په درو ګوتو خوړل کیږي دعا چیش ده بسم الله وعلى برکة الله دا دعا ده او که بسم الله یې رسوله وایي په مابینس کې دا ووایاست دا کرته په خبر یاست بسم الله اوله و آخره سیسو او بیا چې ډوډۍ چې خلاصه کړله ختم کړله الحمد لله الذي اطعامنا وسقانا وجعلنا مسلمين ګوره بعض خلک وایي من المسلمين ښه روایت یې دغه دی مسلمین دا من المسلمین په دعاو کې اوس مشهره شوی دی هغه نه دی راغلی بلکې صرف مسلمین راغلی دی وجعلنا مسلمین او په آخر کې دا درته وایم چې د یو چا کره میلمه سي نو چې ډوډۍ خورې آخر ته دغه دعا ورته وایي انشاءالله دا دعا مې ټوله موږ په ویډیو کې لاندې په ډسکرپشن کې لیکو چې دغه دعا ورته وکړه اللهم بارک فيما اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم ويا الله تا چې دا رزق دي تور کړی دي یا الله په هغه رزق دي کې برکت ورکه د دې بخښنه وکړي بخښه شایسته دعا ده ایو بل دعا ده
هغه به زه انشاءالله د عزیز اوس په ماشاءالله مفتي صاحب ماته راوستل. ما خپل اول وارې واورېدل، بیخي زبردسته دعا ده. هغه دعا دغه ده: او افطر عندكم الصائمون، وای روژه دار خلک چې ستا پر سرخان باندې خپله روژه خلاصه کړي. و اکل طعامکم الابرار، ښه خلک چې ستاسې ډوډۍ وخوري. وصلت علیکم الملائکه، او د ملائکو رحمتونه چې پر تاسې نازل شي. او یو بله دعا ده، یو صحابي وایي وای ما رسول صلی الله علیه وسلم ته شیدې ورکړلې، نو دغه دعا یې راته وکړله: الله امتعه بشبابه، وای الله د ده په ځواني کې برکت ورکړي. وای اچا کانسوس ما پر ژره کې سپین تار نه رالی. دا صحابي ویله چې دعا ده: اللهم امتعه بشبابه. نو دا یو څه د ډوډۍ آداب بیت بیت سر نه کې ژر ژر درته وایم چې لاس پرېول دي، د هغه بعد وچېده نه دي راغلې. موږ اول ورته ونیسو ناپکین واخله، لاس وچېده نه دي راغلې، د هغه ډېر سببونه بیا اوښ کېږي. دریم پر سرخان خوړل، پر میز خوړل، دواړه فرق ما در وشول. په کاچوغه خوړل، په درو ګوتو پنځه ګوتو خوړل، هغه فرق ما در وشوي. د سر دعا مې در وشول، چې ای رسې دعا مې در وشول. او په آخر کې د یو چا کر کج خپله ډوډۍ وخوړله، الحمدلله الذي اطعامنا وسقانا وجعلنا مسلمين، او کج د یو چا کر وخوړل هغه بیا دغه ده: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. دا ورته وای. او په اخر کې یو بل دعا ما در وشوله چې رسول صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته وکړل: ولستا په ځواني کې جو خدای برکت درکې، ولدا اچا کال وسولم بیا هم زما په زړه کې سپین تار نه رالی. نو ستاسو گزارش دی د نور سره هم شیر کې، او که تاسو یو مشوره لرئ موږ د چینل لپاره موږ سره وایس ګرمن نه نیمې نیمې لارې پچې ګورو چې تاسو یو رقم موږ سره کنیکټ شئ. خدای تعالی دې وزونه درکړي، موږ چینل سره سبسکرایب کړي او د نور سره شیر کړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. اسمه زخمره ډوډۍ وکړم د خیر. جزاک الله.